زبیح الله مجاهد څوک ده سلامونه او نیکی هیلې په انفو باکس افغانستان چینل کې تاسو ته ښه راغلاست وایو. هیله ده چې ویډیو تر پایه وګورئ. زبیح الله مجاهد د اسلامي امارات رسمي وایانده چې له تیرو شل کلونو په اجتماعي رسنیو کې د اسلامي امارات په فعالیتونو یې راپورونه خپاره کړي دي. د حیرانتیا وړ خبره دا ده چې له تیرو شل کلونو د زبیح الله مجاهد داسې کوم انځور نه و خپور شوی چې د باور وړ وي. له همدې امله اوس افغان ولس د زبیح الله مجاهد په اصلیت شک لري. دا چې مجاهد صاحب هماغه مجاهد ده چا چې دا شل کاله د اسلامي امارات په فعالیتونو راپورونه جوړول او کابل شوای ده. د زبیح الله مجاهد پاکه دا معلومات هم خپاره شوی دي چې زبیح الله مجاهد د نوموړي مستعمار نوم ده. اصلي نوم یې عبدالغفار ده چې تر دې مخکې په پاکستان او لندن کې اوسېدلی ده. په ټولنیزو رسنیو کې د هغې یو پخوانی انځور خپور شوی ده چې په انځور کې ښکاري چې نوموړی له اوسني مسلک سره په ستر توپیر یعنی د کوم ورزشکار اټکل پرې کیږي. یوازې اټکل نه بلکې په ځینو رسنیو کې دا معلومات هم خپاره شوي دي چې نوموړی اصلا د سوک وهنې یو لوبغاړی و چې د خپلو زده کړو تر څنګ یې په پاکستان او لندن کې سوک وهنې ته هم دوام ورکړی و. په زبیح الله مجاهد باندې یو بل ستر شک دا شوی ده چې دوه کاله مخکې په پاکستاني رسنیو کې د هغه بیخي بل انځور خپور شوی و چې له اوسني انځور سره ډیر ستر توپیر کوي. نو له همدې امله افغانان لا هم په زبیح الله مجاهد شکونه لري او اندېښنه کې دي چې آیا مجاهد صاحب رښتیا هم له تیرو شل کلونو همدا مجاهد و او که تیرو شل کلونو کې بل څوک و او دا بل څوک ده. هیله ده چې ویډیو به مو د پام وړ ګرځېدلې وي. زموږ ویډیو لایک خپلې نیوکې او وړاندیزونه د کامنټ په برخه کې راسره شریک کړئ او همداراز موږ د لا زیاتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او د بیل آیکن کیک کاږئ.